د ابو جهل خبر را یاد سو. ابو جهل ملعون نو، پیغمبر علیه السلام وایي د ما د امت فرعون ده. دغه ابو جهل دومره د رسول الله په حقانیت باندې پوهو، د نبی علیه السلام ولې د ابو جهل نوم ورکړل؟ د خو اصلي نوم هشام ده، عمرو بن هشام. د نبی علیه السلام ابو جهل د سپیدن خلقو ته بیل وای پلات و منات و عزات وای قسم درته کوم چې د حقیقي پیغمبر ده. الله اکبر. یا وخت کې ابو جهل به د رسول الله تلاوت ته غوږ نیولی و، د کور تر شا د نبی علیه السلام تلاوت به اورېدل. یوه شپه د نبی علیه السلام تلاوت کوي، په خپل ځای کې د غوږ ورته نیولی ده د شپې. نو یو بل کس ور باندې راځي و ای عمرو بن هشام ابو الحکم، اسم کونیه د ابو الحکم و. ای ابو الحکم څه شي کوي؟ وای چوپ څه چاته مه وایه، په خدای قسم دا محمد سی وای څه شي وایي صلی الله علیه وسلم، وای د زړه سکون ده پکې وایي. الله الله اکبر. یعنی تر دغه اندازې حقیقت ورته معلوم و، خو قبول یې نه کړ. هیڅ د لالچ په خاطر، د مسیری په خاطر، د دنیا په خاطر الله جل وعلا مو دې له داسې ګمراهي او ضلالت وساتي. مننه الله مو مرزه دا خبر رانه زیات اوسېده. علي صاحب یو بل سوال مې هم و یو بس ده، یو به بیا سبا وکړې. بل لاین سوال دی په دغه هم درته ویل کسان ډېر زیات دي دغه، او ان شاء الله سبا به ته مقدر کو قدرمن شي. امجد علي صاحب مهرباني تاسو ما اخلاص کړئ. السلام علیکم ټولو محترمه. وعلیکم السلام. زه په یورپ کې ژوند کوم او دلته زموږ سره کېږي یو هندو دی که نه. اواز ملک په زوره کې اواز نه راځي. دا بل ملګری څوک دی؟ بادشاه مهرباني تاسو ما اخلاص کړئ. بادشاه محمد فهید صاحب مهرباني تاسو ما اخلاص کړئ. قاری صاحب دغه علي صاحب نه دی، د غرض راغلی و د ایو نوم لیکنه وای نجم البلاغه، نهج البلاغه ته وای نجم البلاغه. نو زموږ د مرګري خو ډېر وړاندې کنه، نو دیو ته وړاندې یو کس کمنټ کوي نجم المتعه، مور ته دومره خند ډېر وړاندې د مرګري. عيد صاحب اسلام سعید صاحب محمد غدا ما خلاص. السلام علیکم قاری صاحب. وعلیکم السلام. څنګه جل قاری صاحب خیر جی؟ قدرمن سي قاری صاحب. ما یو دغه کو جی تاسو د علی السلام وای کنه دی حسن رضی الله عنه سره او حسین رضی الله عنه سره، نو دا ویل ټیک دی لکه دا خو پیغمبرانو سره نه راځي علی السلام چې وای. بالکل صدقه به نشته دی جی. یا صحیح شو مهرباني. ما بس صرف دا معلومات کو جی نه. قدرمن شي الله مومل شه. خدا امجد علي صاحب आवाज دې ټیک شو؟ شو بلوټوث و هغه کې आवाज لږ کمزور و. دغه ورور ته لیک وضاحت ورکړم دا اوس یې پوښتنه کړې. ګوري زه دلته له دوی سره په بحثونو کې یم. ښه تاسو چې کله وایاست حسن رضی الله عنه وایاست، حسین رضی الله عنه وایاست، علي رضی الله عنه وایاست، اما دلته د مو د بحثونو مسأله ده. نو په بحثونو کې زه د دوی د کتابونو مطالعه ډېره کوم، نو هلته له دوی سره د مو په کتابونو کې علیه السلام راغلی دی، علیه الصلاة والسلام هم راغلی دی، ویلې جائز ده، کوم حرج پکې نشته، خو له شی وسط د مشابهت په خاطر باندې باید ځان جنې وساتلی شي. بالکل صحیح ده. نو رضی الله عنه دا قرآني چې قرآن کې الله جل وعلا صحابه ورته ویلي دي، حسن رضی الله عنه، حسین رضی الله عنهما، دوی دواړه صحابه دي، نه عادي رضی هم صحابه دي. دوی ته قرآني چې الله د دوی دا صفت قرآن کې بیان کړی د خپل رضا اعلان ورته کړی دی، رضی الله عنه ورته وایاست. اما که څوک ورته وایي چې علیه الصلاة والسلام جائز ده، کوم حرج او مشکل پکې نشته.